ښځې خاوند ته وایي زما رشته دارو ته ته سپک ګورې او خاوند ښځې ته وایي ته زما مور او پلار ته سپک ګورې یو غوبل او یو درار په رشتو کې پیدا دی د دې موافق قرآن کې الله فرمایي ویقطعون ما امر الله به ان یوصل تاسو هغه رشتې قطع کوئ چې د هغې د یو ځای کېدو او د هغه رشتې د نباولو دپاره ما تاسو ته امر کړی دی ویفسدون فی الارض او دا ګورې فساد فی الارض کې راځي او فساد فی الارض کې زما رب تذکره وکړه چې اولئک هم الخاسرون الله وایي ګورې تاسو ځان تاواني کوئ او موږ د دنیا د خسارې نه یریږم د کاروبار د خسارې نه یریږم دنیوي تاوان نه یریږم الله وی د قبري تاوان نه ویریږه د اخروي تاوان نه ویریږه د محشري او د عقبا د تاوان نه ویریږه قسم دی هغه تاوان ډیر غټ تاوان دی معاشره کې چې تا ته چا ووایي چې هلکه تاوان به وکړي ستا زړه یریږي او که نه یریږي بیا سلو افرادو سره مشورې نه کې خو لیکن زما رب چې ووایي چې اولئک هم الخاسرون او د الله کلام داسې کلام دی چې کلام الملوک ملوک الکلام زما د رب کلام د تمام کلامونو بادشاہ دی ما جمله ویم زه اکثر تاسو ته جمله وایم زما جمله بار بار په تقریرونو کې تاسو اورئ چې دوه کلامونه دوه خطابونه او دوه خبرې داسې دي چې ځمکه اسمانون خپلو کې جنګېدی شي ټکراویدی شي لیکن د دوه کلامونو په زبر زیر کې فرق نشي راتلی یو کلام زما د رب کلام دی نمبر دو کلام د امام الانبیاء جناب محمد رسول الله کلام دی محترمو دیم کلام د جناب محمد او نبی علیہ السلام او الله فرمای اولئک هم الخاسرون که رشته دې قطع کړه نو تاواني شوې د دنیا د تاوان نه یریږم چې لږ غوندې ته هلکه که چا درته وي تاواني کېږي مه کوه ګړز دله راځي د دغې ګړز نه یریږي لیکن الله وایي یو ګړز در باندې زه راولم او هغه سرې توجه غواړم هغه ګړز سرې ستاسو توجه شته دې جملې ته نبی علیہ الصلاۃ والسلام مبارک داسې ناستو مجلس کې تمام صحابه زما پیغمبر د لسان نبوت نه جمله وفرمایله صحابو توجه شته تاسو ته وایم توجه شته اواز رانغی لکه چې نشته ټول صحابه متوجه دي او ما وی صحابه داسې قوم چې هغوی به دیدار مصطفی ته ناستو بس هغوی به مخ ته محمد رسول الله ته ناستو نبی علیہ السلام مبارک مخ بدل شو انداز د گفتگو بدل شو د خبرو انداز بدل شو په مخ مبارک کې تغییر راغی زما پیغمبر جمله وفرمایله دا مجلس رحمتونو والا مجلس دی دا مجلس برکتونو والا مجلس دی دا مجلس نعمتونو والا مجلس دی دا مجلس راحت والا مجلس دی دا مجلس سکون والا مجلس دی دا مجلس جنتی مجلس دی دا مجلس د امام الانبیاء جناب محمد رسول الله مجلس ته صحابو تاسو ته یو جمله وایم زه اوس لاس اوچتوم زه پیغمبر لاس اوچتوم او دعا کوم زما دعا ډایرکټ د هر سره ټکراویږي لیکن که تاسو کې یو فرد داسې ناسته چې هغه د رشته دارو سره قطع تعلقي ده په رشته دارو کې ترېنه یو کس خفه دی زما د رب په ذات باندې قسمي زه امام الانبیاء باندې یادېږم زه په احمد مجتبی باندې یادېږم زه په محمد مصطفی باندې یادېږم زه په محمد رسول الله باندې یادېږم لیکن که ستاسو په دې مجلس کې زما په دې مجلس کې یو کس داسې ناست دی چې په رشته دارو کې ترېنه څوک خفه دی قسم دی زموږ دعا الله ته نه قبلیږي محترمو دعا نه قبلیږي او پیغمبر وی پاسه د مجلس نه وی زما جمعات ته مرازی وی تخت بار سے د مجلس نه اوزي او یو جمله اونه وایم چې پیغمبر درته ووایي چې اوزه زما د ځای نه بار سے زما جومات ته مه راځئ د دې خبرې مقصد څه دی جومات ته خو کافران نه راځي نو توجه شته دې جملې جومات ته خو ما ته یو کس ویره چې دلته دا اخوانې پلازې والا ایسیګانو ته مونځونه کوي نو دا خو مسلمانان نه دي نو جمله د ما سخته ده دا خو دغه مونځ نه قبلېږي نو زما پیغمبر جمله وفرمایله کوم سړي چې کور کې مونځ کوي کور ته وله اور ورته که دله دکان ته اور نه دي د پلازې ته اور نه ورته کومه چې ته به ایسیګانو ته ناست او دلته قرآن کې الله فرمایي ورکعو مع الراکعین ته که مونځ کوې نو مع الراکعین د جمع سره به کې ستا نه چې جمع لاړه نو ذلیله ګرځه بیا ذلیله
ګرځه خیرات خو درنه نه خطا کېږي که د ډمو چېرته نوې ډمه راغلې وه محترمو هغه شی خو درنه نه خطا کېږي که مشهور اجړا راغلی و هغه پروګرام خو درنه نه خطا کېږي تا نه جمع څنګه خطا کېږي الفاظ مې سخت دي تا نه جمع څنګه خطا کېږي محترمو دا تاوان نه وی ایسیګانو ته په دوکانونو کې ولاړې مې دا مون نه کېږي نو ځان لم دوکه ده خدای هم دوکه ده ځان له دوکه ده خدای او زمونږ د جومات کې عجیبه غوندې کار دی چې جمع وشي بیا به دا حال ډکي حاجي صاحب ته پته بیا به دا حاجي صاحب ورته د غوسې نه په کې بند کړي وایي دا د جمع د نه وشوه نو نور څه کوئ تاسو الان کې ما ورته د مازدیګر مون نه بعد یو حدیث هم شروع کړی تاسو به د فیسبوک معاذ رضوان وي یو پیج دی د ما د شاګرد معاذ MAGHAZRIZWAN وی سرچ کې د هر مازدیګر اپډیټ تاسو ته درځي زه چې کوم حدیث وایم نو مې دا زه چاته لګیا یم چې تاسو نه راځئ جمع وشي بیا به حال ډکي محترم بیا به حال ډکي الله دې رحم وکړي د بیلمازو نه زه وایم دا بیلماز لري چې جمع ترېنه وشوه بس خبره ختمه شوه بیا پتا کې په ښځه کې فرق نشته ښځه هم په کور کې مونځ کوي او ته هم زه په کور کې مونځونه کوه بس اب امامتي کوي او ته پسې شاته ودرېږه شرم نه دی نور بیا ټول مونځونه کور راګرځوه د ښځې په امامت کې دا ستا دپاره شرم نه دی چې ته جومات ته مونځ نه پټه دا لاسه کې قربان شم زمونږ د مقتدیانو نه پکې بعد جمعې له نه راځي جمعې له محترم خطبې له راشي هغه ډېر غټ خبیث چې خطبې له راشي الفاظ مې سخت دي ډېر غټ خبیث او دوسي چې خطبې له راشي او جمعه ترې نه قضا شوه دغه جمعه دې نه کېږي محترم ته 2 رکاتو له رالې چې ستا نه خطبه وشوه محترمو بیا 4 رکاته کوه مونږ دې ونه شو او زما پیغمبر جمله وفرمایله سخته جمله چې د چا نه جمعه قصدن عمدا قضا شوه ای کتب منافقا فی کتاب لا یمحا زما رب په داسې کتاب کې منافق اونی کی چې تا قیامت د سبا پورې به مټو نشي منافقان ګرځي محترمو بیا تا نه چې جمعه وشو خو منافق بیا چې مسلمان د هغه نه به جمعه کېږي بعد یې پکې جمعه هم نه کوي فرض نه کوي نو جمعه به د کوم دی جمعه نه کوي نو فرض به د کوم دی نه وکړي الله دې رحم وکړي قسم دی ما څه خبره کوله محترمو نبی اسلام مبارک وي زما جومات ته مه راځئ د جومات د نه راتلو مقصد څه دی بس بیا کافران ګرځئ نو چې رشته کې درنه څوک خفه دی وایي هغه مجلس کې یو صحابي پاسېد او منډې یې والې توجه شته دی جملې ته وایي نبی اسلام مبارک وفرمایل زما د دې مجلس نه بار سه چې رشته کې تر څوک خپي یو صحابي پاسېد او منډې والې صحابو ته حیران و چې دا دې ولې لاړ وایي دغه صحابي څه ساعت پس راغی د امام الانبیا په مخ کې خو زمونږ ژبه نه چلیږي زمونږ څه مجال چې به تپوس وکړو خو زمونږ دا نظر سوالیه نظر و توجه شته زمونږ دا نظر سوالیه نظر و چې ته څه دپاره لاړې ولې لاړې ولې راغلې امام الانبیا زمونږ نظرونو ته وکتل قربان شم د محمد رسول الله نه ونه تپوس وکړه صحابو زه پوه شم صحابي چیرې تللی وې د الله پیغمبره تا ونه وې چې څوک ترېنه خپوي زما د مجلس نه پاسې لاړم زما نه ترور خپه وه لړم وایي ماپي ترېنه وغوښته چې هغه مې رضا کړه هغې ما ته جړل او ما هغې ته جړل ما هغې ته دعا کوله او هغې ما ته دعا کوله چې هغه مې رضا کړه نو ستا مجلس کې کېناستم زما پیغمبر جمله فرمایله دوی دا جنتی صحابي دی څوک سره سبحان الله خو دا کار به څوک کوي او یو بله جمله وایي بعضې خلک ویري چې زه پلان کې رضا کوم خو نه رضا کېږي دا کوم چې رضا کوي او نه رضا کېږي نو دا ډېر غټ دوس دی توجه شته چې دا خو ډېر ګران کار دی محترمو چې یو سړی تا ته ووایي چې ای ما معاف که دا معافي غوښتل په دې معاشره کې ډېر ګران کار دی محترم وګورئ چې چاته اوږه ښکته کړي او ځان لاندې کړي چې روریه ما معاف کړه ډېر زما ایګو دا نه مني محترمو تاسو ته پته زما اټیټیوډ ډېر زیات دی دا نه مني چې زه به چا نه معافي وغواړم امام الانبیا دې باره کې جمله فرمایلې ده وایي قسم د کوم انسان نه چې یو کس راشي او معافي ترېنه وغواړي چې ما معاف کړه د الله د رضا دپاره هر قسم چې څه شوي دی او دا بل انسان یې معاف نه کړي وجبت له په ده باندې جهنم واجب شه محترم خدای هم دې وساتي اوس تاسو توجه کوئ څوک دله معافۍ له راغی د الله ذات څومره لوی ذات دی توجه شته ستاسو د الله د ذات انتها نشته الله وی قسم دی چې ستا په زړه کې هم صرف راشي ته تمام ګناهونه وکړه ما خفه که خفه مې که ما ته د شیطان په سب کې ودرېږه توجه شته دې جملې ته دا کوم کارونه چې موږ کوو خو د شیطان په سب کې ولاړ یو خفه کېږو به نه ما ته د شیطان په رشته دارو کې چې د چا یو بل سره نه لګي خو د شیطان په صف کې ولاړ یم
قطع تعلقي د امام الانبیاء فرمای یو الکه یو بل خبره کوم بعد کسویر جی زمون په دې فیملی کې یو شیطان دی د دې ټولې فیملی په مابین کې چې کوم دی نو دغه اچولی دی درار اچولی یو سره اړام کړی دی او بلې بل زه یم ستا دا فیملی والا ګوګوان دی نو ټول کېنو ټول فیملی والا کېنو دا سنډا پکې منځ کې کېنو چې تا څه ویلي دي دا کار خو یو پیرو کې مې ګیرې کې چې د ده دا مخ تور شي لکه د سکرو د ټولو منځ کې کېنه نو مې ته نه پوهېږي چې ته د یو خبره اورې او د بل نه اورې تا ته د یو په سر خبره وکړه دا خبره به بالکل نه منې د مفید الطالبین یو مقاله ده او اهمه خبره کوم وایي من نقل الیک فقد نقل عنک چې څوک تا ته د بل بد وایي هغه به ستا بد خامخا بل ته وایي دا خبره یاد ساته یو سړی تا ته د بل غیبت کوي ویرېږه د دغه سړي نه دی به ستا غیبت هم بل ته کوي ښه او د ما مخکې څوک غیبت کې ځم چې دا خوله وله د وینو ډکه کړم بعد داسې کوي چې کینو نو یاره جي پلان کې دا کار وکړو اول به داسې خبرې کوي چې تا په ځان نه پوهي چې هغه تا عادي کې دې خبرو سره چې دی خو څه نه وایي نو بیا به راته وشي غلې غوندې پرتوک ته به ول لاس واچي پرتوغاښ به ته اوس پړي او بربنډ به کي تا ته به وایي نو ته خو مخکې نه عادي کړې نو ته اورې هغه غیبت محترم ته هغه غیبت اورې ته عادي کړی دی سره او غیبت اورېدل محترمو قسم دی دا داسې دي لکه انسان چې د مړ ورور غوښه خوري توجه شته داسې به څوک وکړي داسې او دا مثال یې زه نه وایم الله قرآن کې ویلی ستا ذهن دا مني چې ستا ورور مړ شي او په تختې لامبې او چاړه دی او په سراغې خلک ویل که څه کوې لامبولو ټایم کې لږه غوښه ترېنه پرې کومه نو د خپل مړ ورور نه چېته غوښه پرې کولی شي زه به د ایمان وګورم الله وایي د خپل مړ ورور د غوښې پرې کولو نه هم عظیمه ګناه ده دا څومره بد ذهن یې نه مني د انسان چېته داسې به نه شوي تر اوسه پورې چې د چا به ورور مړي په تخته به یې سملولي او چاړه به یې راغېستې غوښې به ترې پرې کوي داسې به تا نه اورېدلې الله وایي دا د دې نه هم سخت کار دی محترم الله دې ترېنه مونږ وساتي امین ووایي نو فیملی کې یو شیطان داسې یې رځي چې زمونږ کور یې اړام کړی دی نو دغه شیطان راونیسئ په خرې سور کې که نه محترمو راوینیسه چې په فیملی کې تا درار پیدا کړی الله وایي ډېر خفه کېږم په دې باندې چې یو انسان خپل رشته داری کې قطع تعلقي جوړه کړي سلام